ابتدا ہے قدیم و قائم و قیوم جناب باری کے نام سے جو دلوں کے بھید خوب جانتا ہے دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں آپ کو حنا سمی اور طارق عزیز کا سلام دا پاکستان ہر دل عزیز شخصیت مشہور ٹی وی میزبان اداکار او شاعر طارق عزیز په 19 جون کال 2000 کې د دې پانی دنیا نه رخصت شو اگر ابھی تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں لائک کریں اور نیچے کمنٹ باکس میں اپنی رائے دیجیے آزاد ون نیوز غم کی بارش نے بھی تیرے نقش کو دھویا نہیں تو نے مجھ کو کھو دیا میں نے تجھے کھویا نہیں تو نے مجھ کو کھو دیا میں نے تجھے کھویا نہیں نیند کا ہلکا گلابی سا خمار آنکھوں میں تھا یوں لگا جیسے وہ شب کو دیر تک سویا نہیں طارق عزیز په 28 اپریل 1946 کې په جلندر کې پیدا شوی و. د د د پلار عبدالعزیز 1947 کې پاکستان ته هجرت کړی و. د د والد صاحب د پاکستان جوړیدو نه لس کاله مخکې د خپل نوم سره پاکستانی لیکلو. ابتدایي تعلیم یې په پنجاب سیوال کې کړی و. د هغې نه پس یې د لاهور رخ وکړو. اورینټل کالج لاهور کې خپل اعلی تعلیم جاری ساتلو سره سره د خپل کیریر آغاز د ریډیو پاکستان نه وکړو. طارق عزیز د ویډیو د ښکلي دور یو یادگار فنکار جوړ شو. د پاکستان ټلویزیون نه په کال 1947 د لاهور نه د خپل وړمبي نشریات آغاز وکړو. نو طارق عزیز د دې یو ښکلی پیش کوونکی شو. 1950 کال کې شروع کېدو والا پروګرام نیلامګر دی د شهرت او کامیابی په هوا او هم د دې وجې د دې پروګرام نوم بزم طارق شو کې خوده شو. د پاکستان ټلویزیون سره سره دې د فلمی دنیا سره هم اخته شو او بے شمار فلمونو کې د خپل اداکاری کمالونه وښول. د طارق عزیز وړمبې فلم انسانیت، سالگرہ، قسم، اس وقت کی چراغاں، روشنی کہاں او ہار گیا کہاں، انسان وغیرہ وغیرہ. طارق عزیز په سیاست کې هم اخته شو او په کال 1999 کې د لاهور قومي اسمبلی ممبر منتخب شو. دته د خپل زندګۍ د مختلف شعبو نه ایوارډونه هم میلاو شو. په کال 1992 کې د پاکستان د اړخه دته د صدارتۍ ایوارډونه هم میلاو شوي وو. طارق عزیز ته د ښه درجي حکومت په وراثت کې میلاو شوي وو. د ده د وطن سره د مینې ثبوت په دې وخت کې مخې ته راغی کله چې د خپل وصیت کې ټول مال، دولت او اعزازات د پاکستان په نوم کړل. طارق عزیز 13 ورځ یعنی په 19 جون کال 2000 د 40 کال په عمر کې د دې پانی دنیا نه رخصت شو او دا आवाज سنتے کانو کو دیکھتی آنکھوں کو تسلانی ور کولو والا همیشه د پاره خاموش شو. ملک سلطان، آزاد نیوز، مردان. سیامو سنتے کانو آپ کو حنا سمی اور طارق عزیز کا سلام.